अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू मलगरो वाला जीवी की जोड़ और बस मलगरो पता कर वीडियो की वजन दरे दास को दौरी तरीके दर रोशन है छ तासो हागा स डेर आटा फायदा अक्सतले से आगा तासो त डेर गट रसी तो मलगरो का कल हम तासो ये जाय न बल जाय तजी हागा तासो त मालूम नवी हागा तासो पच तरीका मालूम वाले से हागा जाय त पच तरीका जान स वाले से और बल मलगरो का छेरी तासो पे जाय बांधे ना से से बल मलगरे तखबल जाय रोशयस आगा नवला दिन से रातले هغه به تاسو په خپل لار سره کم سیدا کوي یعنی خپل لار دی خپل علاقې خپل ځای ته بیا څنګه راغواړي په اسانه طریقه چې نه د چا څخه پوښتنه وکړي او نه د چا څخه دغه وکړي غوښتنه وکړي چې یعنی پلانکې ځای چیر دی یا هلته یا دلته دا ترتیب او سیستم به ټول تاسو په یوه بټن په یوه کلیک باندې هغه ته وکولی شي چې هغه خپل ځای شوبه ټول روښیس هغه د بل د محتاجي څخه خلاص کړي نو ملګرو ډیره ښایسته خوندوره طریقه ده نو تاسو ویډیو فرو ګورئ ویډیو مسکپوئ نو انشاءالله تاسو هر یو ستاسو ملګری وي که تاسو یاست نو تاسو په ډیره اسانه طریقه سره هغه ځای ته رسولی سي او هغه ځای پیدا کولی سي نو ملګرو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که ملګرو چیرته زموږ ویډیو لایک کړی نه وي موږ ویډیو لایک کړي او ملګرو که چیرته زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي په داس سره سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ په ګنتی نشان باندې کلیک وکړئ په آل باندې لازمي وکړئ تر څو چې زموږ د نورو د ښایسته ښایسته ویډیوګانو نوټیفیکیشن اول تر تاسو پورې در ورسیږي نو ملګرو د دې لپاره به تاسو اوله وار راشي که چیرې تاسو په ګوګل کې سرچ کړئ هم تاسو کولی شئ که چیرې تاسو دا اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ میپس په میپس اکثره موبایلانو کې خپلوي خو د میپس طریقې چې کوم دي هغه مختلف وي نو ملګرو چې کله هم تاسو میپس خلاص کړئ اوله وار به تاسو په دغه بټن باندې کلیک وکړئ یعنې ستاسو لوکیشن ستاسو ایریا به تاسو وکیږي چې یعنې موږ په دغه لوکیشن یو دا ایریه کیو دوهم هغه طریقه چې کوم ځای ته تاسو ځئ یا کوم ځای ته ستاسو اراده وي هغه ځای به تاسو څنګه سرچ کوئ بیا به په ګو باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په ګو باندې کلیک وکړئ ملګرو تاسو ته دوه داسې د سرچ اپشنونه راځي یور لوکیشن دا ستا لوکیشن دی چوز ډیسټینیشن یعنې تاسو چې کوم ځای ته ځئ هغه ځای به سرچ کړئ نو ملګرو دلته زه اوسدمه لاہور بس سرچ کم سی سو لاہور سے سنگ سرچ کم لاہور سٹی مذہب پدی بہ نکلی کو کم جس سنگ پدی بہ نکلی کو کم زچ اس بکم ریم د لاہور سے وہ گانٹو ش پارس منٹ مختر اغلیم نو دل تتا ست لکلی داوینه یو گانٹا ایچ آر مانی ہور یو گانٹو ش پارس منٹ لا تر دی زت لاہور اور دغه ځای چې دی 55 کیلومتر دغه در لاره ده نو ملګرو د دې لپاره دا چې څنګه تاسو سرچ کړئ دلته تاسو په موټر کې ګرځئ هم دغه کولی شئ که په موټرسایکل ځئ که په بس ځئ که په دغه کې ځئ یعنې په پښو ځئ لس اوره لس دغه راځي دا ټولو باندې تاسو بیا کلیک کولی شئ که په موټرسایکل وي تاسو به موټرسایکل وي که په موټر وي موټر که په بس وي په بس به کلیک وکړئ که په پیدل وي پیدل به کلیک وکړئ نو چې څنګه تاسو په سټارټ باندې کلیک وکړئ ملګرو ستاسو چې کومې ایریا سه تاسو روانیږئ د هغه ځای سه به نشان وکی شي نو ملګرو هغه نشان چې کله هم تاسو کومې ایریا ته ځئ هغه ایریا به تاسو ته سلیکټوي په کوم ځای چې څو پورې تاسو هغه خپل ځای ته رسېدلی نه یاست چې هغه ځای ته ورسېږئ نو ملګرو هغه به تاسو هلته سټاپوي تاسو ته به هغه خپل نشان راوړي سور نشان چې دغه ستاسو ایریا ده نو ملګرو دا تاسو کتلی شئ زه به اوس تاسو ته هغه ځای هم راولم چې کومه ایریا زموږ ده یعنې کومې ایریا ته موږ ځو په دا ګرده لاره چې کوم ځای تللی کوم ځای کار شوی ده نو تر دغه ځای پورې تاسو راکلی سي یا تاسو چې کوم سرچینګ کړی دي هغه راوستلی سي دوهم هغه طریقه د ملګرو که چیرې تاسې یو ملګري ته لوکیشن استوئ یعنې د واټسپ په ذریعه سره یا د مسنجر په ذریعه سره هغه څنګه تاسو کولی سي ملګرو چې څنګه تاسو واټسپ خلاص کړئ نو بیا به تاسو څه طریقه وکړئ بیا به ملګرو تاسو راشئ دغه کس ته زه اوس په لوکیشن لیږم نو ملګرو په دغه اپشن باندې یعنې په دغه بټن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ نو دلته تاسو ته شپږ اپشن راځي ګیلری کیمرا ډاکومنټس اډیو لوکیشن کانټیکټ نو تاسو به په لوکیشن باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په لوکیشن باندې کلیک وکړئ په کانټینیو باندې به کلیک وکړئ په الو باندې به کلیک وکړئ
چې څنګه تاسو په الو باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته تاسو ته لیکي شیر لایو لوکیشن سینڈ یور کرنٹ لوکیشن نو تاسو به په سینڈ کرنٹ لوکیشن باندې کلیک وکړئ چې تاسو چې کوم لوکیشن دی هغه به هغه کس ته ولاړ شي هغه چې څنګه کلیک وکړئ نو هغه ځای باندې به ډایرکټ ستاسو ایریا ستاسو ځای ته راشي نو په مسینجر بیا تاسو څنګه استوي ملګرو نو بیا به تاسو راشي مسینجر ته چې څنګه تاسو په مسینجر باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته به تاسو خپل مسینجر خلاص کړئ مثال کې طور پر ځای چاته استوم په مسینجر باندې نو هغه به زه څنګه کوم دې کس ته زه په مسینجر باندې لوکیشن استوم چې څنګه زه په دغه باندې کلیک وکړم په دا څلورو آپشنو باندې په دا څلور ټکو باندې په دغه باندې یا تاسو کتلی شئ نو دلته یو کریټ روم راځي یو لوکیشن راځي نو بیا به تاسو په لوکیشن باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په لوکیشن باندې کلیک وکړئ کم لایو استوئ نو بیا به تاسو په دغه شنه آپشن چې کوم دی دا په دې باندې کلیک وکړئ کوم د هغه سې ډایرکټ سینډ کوئ نو په دغه سینډ آپشن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ ستاسو لوکیشن به هغه کس ته سینډ شي یا تاسو کتلی شئ ستاسو لوکیشن اوس دې کس ته ولاړئ نو ملګرو ډېره ښایسته او ډېره خوندوره طریقه ده تاسو چې په کوم ځای یاست هغه ځای هم تاسو ته در ښیي چې په موږ پلان کې ځای یو او ستاسو ملګري ته هم معلومي چې دی په پلان کې ځای دی په هغه لوکیشن ډایرکټ تاسو ته ځان رارسولی شئ ملګرو کوم چیرې ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ د ملګرو سره شیر کړئ نو انشاءالله د نور د ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو الله حافظ.